ډاکټر صاحب د مثال په مننه خبرو کې په ډېر واضح توګه ویل چې سهامي شرکت نه منم افغانستان یو متمرکز قوي حکومت ته ضرورت لري. دغه یو پیغام خو طالبانو ته و سولې په اړه، لیکن دغه پیغام چا ته و؟ حکومت ته و او که ځینو ډلو ته و؟ دا دواړو خواوو ته و دا پیغام. دغه د حکومت تشکیل یا د انتخاباتو جنجالي کېدل یا د ملت ارادې نه تمثیلېدل په دې موجوده حکومت کې د دې نه خو هېڅوک سترګې نه شي پټولی. یعنی تر اوسه پورې هم هر چېرته چې د حکومت په ارتباط باندې خبره کېږي، دا اوس په حکومت کې دغه شکیلې ډلې یا په اصطلاح دغه راجې شوې ډلې هر یو د حکومت خپل تعریف لري، هر یو بل توجیه لري، وایو وایو دا حکومت دی ملت دی راځي په تاسو سره راغلی. دا وایي انتخابات باطل شو، هغه درغلب کې وسو، بیا د دوه ډلو یا دوه ټیمونو ترمنځ دغه حکومت تقسیم شو، 50-50% دواړه راغله په دې کې شریک شو، یو طرف خپل خلک راوستل په حکومت کې شامل کړل، بل خوا هم راوستل. اما دا یو ډیر مهم عامل دی د موجوده بدبختیو مشکلاتو چې موږ یو متمرکز قوي او د خلکو د ارادې په د ملت په اراده ولاړ حکومت نه لرو. په دې خو هېڅوک سترګې نه شي پټولی. دا خو هر چاته معلومه ده که چیرې د خلکو د ارادې په اساس یو منتخب حکومت رامنځته شوی وای، قوي مرکزي حکومت وای، نو نن به هر والي و هر چا دا خبر خو درست دی. کافر صاحب پیغام د دې حکومت په ارتباط هم واضح و، لکه طالبان ته چې پیغام واضح و، حکومت ته هم پیغام واضح و چې دغسې یو حکومت چې هم په داخل کې ویشلی، هم خارجي نړۍ سره په روابطو کې واحد قوي دریځ ونه لري، دغسې حکومت بالاخره تر نهایته پورې نه شي رسېدلی چې خلکو ټولو مشکلاتو جواب وویلی شي، د ملت دغه درانه مشکلات دا حل کړی شي. نو آیا د دې معنا دا ده چې د حزب اسلامي یوه اجنډا دا ده چې دغه حکومت باید تغییر ومومي؟ د حزب اسلامي اجنډا دا ده چې په آینده کې حزب اسلامي خو به اول دا چې اجنډا یې وروسته څه شی به کوم کارونه به لومړیتوب ولري دا تر مخ اوس نه سم ویلی، ځکه په دې به دا د خبرې معنا خو همدا ده. نو معنا یې دا ده چې دا حالت باید تغییر وخوري بې له شکه، هم په داخل کې نظام باید په نظام کې اصلاحات راشي، هم باید د حکومت او د ملت ترمنځ دغه فاصله راکمه شي، هم باید د سولې لپاره په واقعي معنا باندې دروازې خلاصې شي، نه داسې د سولې یو شعار واوسي، نه داسې د سولې یو تشریفاتي خبره واوسي او الفاظو کې دا سوله مونږ هر ورځ یادوو چې سوله ده، سوله ده، سوله اخلاص غواړي، سوله کار غواړي، سوله عمل غواړي، سوله ملت اراده باید کې تمثیل شي. دغه ټول مسایلو ته که توجه ونه شي، یوازې حکومت او یوازې حزب اسلامي هم نه شي کولای سوله راولي که ملت نه وي ورسره، خلک نه وي ورسره. نو د دې ډلو غبرګون هغه ډلې چې سبب شلو دغه رقم حکومت رامنځته شي، یعنی ډاکټر صاحب اشرف غني یو اړخ، لیکن ډاکټر عبدالله او ټلوال او نور کسان چې سبب شول انتخابات خراب شي، زمونږ او دغه سهامي شرکت جوړ شي، نو د حزب دغه دریز به په وړاندې به د دې غبرګون څه وي؟ څه فکر کوي؟ خنډونه به جوړ شي؟ حزب روابط بدلته دغه سیاسي ډلو سره څنګه ګوري؟ ګوره، هیڅ خو خپلې 50 کلنې سابقې ته په کتو سره په ملت کې هغه جایګاه او هغه دریز چې په ملت کې لري او هغه ملاتړ او نفوذ چې د افغانستان په ولس کې لري، دې مسلې ته یو ښه مسیر ورکولی شي او خلک منسجمولی شي. او دغه د جګړې داخلي او خارجي عوامل چې موږ تاسو یادوو، همدغه ډلې داخلي عوامل دي متاسفانه چې دوی د جګړو زیږنده دي، د جګړو د شرایطو رامنځته کړي دي. دوی که رښتیا هم تر اوسه پورې په دې جګړه کې ګټې درلودې، منافع درلودې، ولې تر ابده پورې نه شي کولای جګړې له لارې خپلې ګټې تامین کړي؟ ځکه دا د ولس غوښتنه ده. ولس کې به یو څوک را پیدا کېږي که انجینر صاحب حکمتیار نه وي، یو بل څوک بالاخر را پیدا کېږي، دا اواز به پورته کوي، ملت په ځان راټولوي. هر څوک چې ملت په ځان راټول کړي، معقوله طرحه ولري او د ولس لپاره کار وکړي، ولس یې ملاتړ وکړي، هغه بې له شکه شي تغییر راوستلی شي. او تغییر خپله د افغانانو په لاس کې ده. کابانان په خپل اکثریت راټول شي او دغه د سولې اواز پورته کړي، قوت ورکړي او خارجي نړۍ په دې قانې کې چې نور په افغانستان کې جګړه باید پسته. اکبر په داسې وخت کې دا خبره کوي چې مثلا احمد ضیا مسعود ګواښ کوي چې
کزونه وسم دغه روسي د افغانستان د کورنۍ جګړې ګواخ کیڅوي عمدارنګ دغه رقم بحثونه په داخل د حکومت کې نور ډل دوخانه ډاکټر عبد الله دوخانه دغه رقم بحثونه شو په انتخاباتو کې عمدغه وضعیت نو د قوي مرکزی حکومت جوړیدلو یا جوړولو د او دغه حکومت نو اړیکې سره څنګه ارزوي یعنی دراتک سره حکمتیار با د کم کم ستونزو سره مخ وي حزب اسلامي با د کم ستونزو سره مخ وي اول خدای راشي حزب اسلامي د افغانستان سرتاسري سولې لپاره چې اواز پورته کړی د معنا یې دا نه ده چې له کومې مشخص ډلې سره باید ځان ټکر کړي سالم رقابت او په ملي منافعو ولاړ سیاست د حزب اسلامي هغه محوري ټکی ده په دې کې له هیچا سره د ټکر او تصادم اراده نه لري او څوک باید د ملي منافعو او اواز پورته کول ته د ټکر په سترګه باندې ونه ګوري چې دا که د یو چا منافعو ته هغه څوک چې د ملي منافعو ضد دي نو هغه به ورته ټکر په سترګه ونه ګوري هغه چې د ملي منافعو ضد دي هغه د ملت هم ضد دي همدا ملت خو بالاخره دغه 5 میلیونه انسانان په دې وطن کې چې اوسي دا خو به تر ابده پورې یو 4-5 کسانو یرغمل نه نیولي دی خو په بل اخر یو تخدیر او سرنوشت کو بلری یو څوک به قلم یی شرام وړاندې شي ور امخت شي او دا واس پورته کی یعنی دا یو مثبت غټ اقدام خدا وو چې دی اول د لپاره د سولې اواز پورته سو یو قوي حزب راغی یو ملي حزب راغی یو اسلامي حزب راغی هغه دولت سره د دې داس یو دولت سره چې ډیر مشکلات درلودل سولې توافق یې ورسره عملي کړ ورسره امضا یې کړ ډیر مواد یې عملي کړو په حال کې دی او غټ کارو ګړو هلو چلو ته زمينه برابر کړه او دا کار په مخ باندې وړي زه دا نه وایم چې دا ټول شهر بدن ګلی ګلزار شي او په دوه ورځو کې به دا ټول مسایل حل شي ولې ډېره اوږده یو ګام دی اما یو غټ مثبت ګام و تر اوسه په افغانستان په تاریخ کې دا کار نه و شوی اما د حزب اسلامي دا ابتکار وکړ دا په خپل ذات کې یو غټ اقدام و درست فرق صاحب د یوې خوانه د حزب اسلامي دریځ ملي مسایلو کې او په د سولې په اړه ډېر واضح پیغامونه درلودل نو دلته خو ښکاره خبره ده چې نور جهتونه نورې ډلې هم شته دی چې دغې پیغامونو سره موافق نه دي مثلا د حزب پیغام ښکاره د طالبانو دریځ سره په تضاد کې دی د حزب پیغام د ټلوالې د جمعیت او د اجرایه ریاست جوړ شوی په دې خاطر دی چې نظام تغییر کی دلته په اصلاح غیر متمرکز نظام د پاره کار کوي نو د حزب راتک افغانستان به سیاسي ثبات خواته بوزي جګړه کې یو خواته پریدو داخل د دغه نظام کې داخل د نظام کې به سیاسي ثبات رامنځته شي او که سیالۍ او کړکیچونه بلا زیات شي یو شی دی چې د حکمتیار پر راتک به لږ وخت او زمان ته ضرورت دی چې مونږ وګورو کوم حالت را مابند کېږي خو دا د نن د خبرو نه چې څه معلومېدله حکمتیار په مخ باندې به ډېرې ستونزې په مخ کې پرتې دي په اول قدم کې ماته د خپل د حزب اسلامي جوړښت ته څه معلومه ده چې اکثریت حزب اسلامي هم کدرونه او هم اعضا د افغانستان د دولت سره د 2001 کال را په دې خواته چې د امریکایانو تر څنګ یا د امریکایانو په مرسته او کومک جوړ شوی او تر ننه پورې په سره باندې مختزي د دوی تر څنګ ولاړو یو ډیر کم تعداد د حکمتیار په مشرتابه باندې بیرون د حکومت ته په سلا پاتې وو چې یو بل تم سره په خپلو کې ښه نه ویلې په سلا باندې اول ځل لپاره دوی په کاري چې دوی خپل ځان څنګه جوړی بیا مهمه خبردار ده لکه نن چې د بعض خبرې وکړلې د صلح تر څنګ د قدرت جزیرو پر رابطه باندې د قدرت جزیری دته د منلو وړ نه دي پراتون کې دی او سیاسي حرکت په شکل باندې دا غو نظامی حرکت د دې قدرت جزیرو برګون بسوي بالکل نو سوال ده چې د قدرت جزیرو برګون بسوي د چ کله او د ډاکټر اشرف غنی وزن به کم خاطی د سیاسي مبارزې د سیاسي مبارزې ته به د نوې قدم دی د څو ورځو وروسته نه چې د استړیا د رفقي او د کابل ترازی او یا په هر ولایت کې چې د استوګنه کې خوشویل کې چې کابل ته برازي او کابل کې بده دایمي استوګنه کې ژوند کې په سلا دلته د خپل سیاسي حرکت ته د معلومي شي اې د څه کول غواړي کوم خواته زی دلته تاسو معلوم دی چې سیاسي حرکتونه په دې 15 کلونو کې ډیر نور حرکتونه را باندې تشوي دي دلته تنظیمي حرکتونه چې هم هغه په یو شکل نه په یو شکل باندې خپل ځان لپاره زی زیګې په سلا باندې لیدل دي هم په نظام کې هم
د نظام له بیرون او په یان حال کې یو بل مهمه خبر چې تاسو مت اشاره وکړو د نن په خپل خبرو کې چې د متمرکز نظام سره په سیاسي لحاظ باندې د متمرکز نظام غوښتون کې د پدې شایو کې د افغانستان په نفع او د افغانستان په ګټه باندې مانن هم چې بلکې بل ځای او د حکومت جوړ شو د متمرکز نظام په دایې ده خا د ملي وحدت حکومت جوړ شو ځکه اشرف غنی او عبد الله دواړو توافق پوم دی کړی دی چې لوی جرګه به جوړیږي او دا هغه د دې لوی جرګې اجنډا بدای چې یو نامتمرکز نظام به جوړیږي هغه د دې غوښتنه او د دې خیالات یو شی دی خو چې کله لوی جرګه جوړ شو بیا په هغې باندې اعمال د نفوذ که وکولی شو واقعا موږ د افغانستان خلک په انتخاباتو کې برخه واخلي او واقعي استازي راولو او په لویه جرګه کې لکه زه د ملت خبره نه کوم چې ملت څه غواړي هغه بېله خبره ده زه دغه چې په حکومت کې دوی به اعمال د نفوذ هلته نشي کولی زما همدا غوښتنه ده چې موږ چېرته یو ښه انتخابات ولرو او هغه چې په اساسي قانون کې تسجیل شوې لویه جرګه ده په اصطلاح باندې چې ټوله انتخابي ده هغه په انتخابات په اساس باندې راشي هغه به د هغوی اراده ده هغه هلته نه د احمد او د محمود اراده هلته تمثیلېدلی نه شي چې دوی څه غوښتنه کوي چې یا متمرکز نظام غواړي او که یا غیر متمرکز نظام دا غواړي دا چې جرګې کې به څه کېږي او څه نه کېږي هغه خو بېل بحث دی لیکن د فتن د حزب اسلامي راتګ په دغه دریځ سره چې په ډېر واضح شکل یې د یو متمرکز نظام ملاتړ وکړو د دغه قوتونو سره چې اوس حکومت جوړ کړی دی په حکومت کې دي او نامتمرکز نظام غواړي دا به څنګه پر مخ ځي او بل د اشرف غني خپل دریځ ډېر مهم دی دغه رئیس جمهور چې دغه رقم توافق لیک سره دغه رقم یو نظام راتګ زمینه سازۍ سره توافق وکړو دغه وزن به کم خواته وي تاسو که چېرته خپل د غني خبرې په تیرو کې هم اورېدلي او په اوس کې هم اورېدلي هغه یې سپارې په اصطلاح باندې لوی جرګې ته د لوی جرګې تصمیم ته تر هغه ځای پورې چې زه د حکومتي چارواکو او د په مشرتابه باندې زه پې هغه پوهېږم د دوی غوښتنه همدا ده په ټوله کې چې باید د یوې نورې مودې دپاره هم په افغانستان کې متمرکز لوی جرګه حمید کرزی جوړ کړی چې د اډو مخالفت وشي هغې تایید وکړم نو افغانستان کې دا کارونه کېږي هغه لوی جرګې دغه لوی جرګې به جوړې شي هغه لوی جرګې به جوړې شي هغه لوی جرګې مشورتي جرګې وي ځواک صاحب زما د په اساسي قانون کې د تسجیل شوې لوی جرګې چې هغه د اساسي قانون د بدلون صلاحیت لري او په انتخاباتو باندې باید ولاړه اوسي غټه برخه ولسي جرګه نه بلکې غټه برخه د هغې د ولسوالۍ شوراګانې دي چې د ولسوالۍ شوراګانو غړي دي تقریبا اوه سوه نیم سوه په خواوشا کې دا څومره اطمینان دی بخښنه غواړم شارق صاحب یو خو هسې په خبرو کې وایو چې هغه به شفاف وي څنګه وي دا اوسنی حاکم سیستم چې دی په دغه حاکم سیستم کې په دغسې جرګې باندې اعتماد کېدی شو چې هغه جرګه به د ملت استازیتوب وکړي او د هغې په نتیجه کې به خدا نخواسته افغانستان نامتمرکز نظام ته لاړ نه شي موږ انتخابات ته وګورو کنه چې آیا چې موږ څنګه انتخابات را مابنده کولی شو واقعا چې یو شفاف انتخابات را مابنده کولی شو یا نشو را مابنده کولی آیا موږ یو واقعي استازي موږ جرګې ته راوستلی شو یا نشو راوستلی آیا موږ یو واقعي استازي ولسي جرګې ته او بالاخره ولسوالۍ شوراګانو ولایتي شوراګانو ته راوستلی شو نشو راوستلی دا موږ دپاره مننه نو د غني دریځ مبهم دی ځکه تا چې دغه ته به سپاري کنه جرګې چې هر څه کول هغه ته به سپاري نو د غني دریځ مبهم دی او ډاکټر عبدالله یې په ښکاره غواړي نو دغه حکومت چې یو مبهم دریځ او بل نامتمرکز نظام په ګټه واضح دریځ دی دغه حکومت او حزب اسلامي به وکولی شي سره یو ځای لاړ شي زه فکر کوم چې تر ډېر حده پورې باید یو ځای په دې خاطر باندې لاړ شي هغه د سولې خبرې چې کله دواړو سره وکولی شول یا دواړو لوري سره وکولی شول چې د موافقت سطح ته ورسي کېدای شي په راتلونکي کې هم د سیاسي حرکت په شکل باندې یو ځای سره یو ښه حرکت ولري او دوی په ډېرو موضوعاتو کې سره دیدګاه یو واحده دیدګاه په اصطلاح باندې سره ولري ځکه چې د جنګ جګړو نه راوتل دا یوه ډېره سخته ستونزمنده مسله وه نسبت د دې چې په سیاسي موږ دا کریډیټ حکومت ته ورکوو دی حکومت څونه انعطاف کړی حزب اسلامي څونه انعطاف کړی یعنی انعطاف په دریځولو کې چا کړی دی ښکاره خو داسې چې حزب اسلامي ډېر انعطاف کړی یعنی دا د حزب اسلامي تصمیم و چې بس راځي زه فکر کوم چې د دواړو د خوانه انعطاف دی کله چې جنګ جګړې سره تسره د پای ټکی ایږدي دواړو لورو
زد غنی په نتاف کې هم هیڅ شک نه بولم زکه ماته هغه شپې ورځې د کمپاین لا یاد دي چې زب ټول قوت په دې باندې استعمال کوم چې افغانستان ته سوله اما متاسفانه چې هغه باندې خوونه شو په یو برخه باندې ګوري په یو برخه باندې د موافق شو کامیاب شو ترڅو پورې د حزب اسلامي سره په سوله خبره موافق او کامیاب ورسي یعنی دا انتاف ته د خوانه او د فانه کلک درېدل سره د هغه سیاسي مخالفت او درو سره مثلا حزب اسلامی په دغه خبره کې انعطاف وکړي د بهرانیانو د وتلو خبره دی بیا به د مشرانو ترمنځ کیږي دا خبره ټینګونه نیوله او د انعطاف وکړو حکومت چې انعطاف کړی دی بندیانو مسله کې انعطاف ونه شو سم اوس هم بندیانو مسله لانجه پاتې ده د بهرانیانو د وتلو په مسله کې هیڅ انعطاف ونه شو هغه انعطاف چې حکومت کړی داسې واضح مشخص او پیوټ کې کی راته ویو ګوره دا د بندیان خوش کېدلو باندې توافق سره شوی دی دا د هغه توافقنامې بندونه به یو د بل پسې په سلا باندې عملي کیږي او زه فکر کوم تر ډېر حده پورې توافق په دې باندې شوی دی چې بندیان به خوش کېږي کله چې بندیان خوش کېږي دا پخپله د افغانستان د دولت او د افغانستان د خلکو انعطاف دی هر هغه څوک چې په جګړه کې نیولې دي نن د افغانستان دولت بیرته په سلا باندې خوش کوي د دې په خاطر چې په افغانستان کې سوله او ثبات راقایم شي انعطاف پالیسۍ کې چې کړی دی پالیسو کې څه نه داف کړی دی چې تاسو سولې ته راوړي یعنې دا خو بیخي هیڅ رقم خبره ده چې ته وایې چې سوله همدر سره کوم بندې کوم بندې نو بیا خو سوله نه کېږي نو دا خو خبره نه ده چې حکومت ویلی دی چې هم سوله کوم بندې یو د بندي کولو خبر ده یو د پالیسۍ اساسي مسله د بهرنیانو بخښنه غواړم د بهرنیانو شتون نشتون د دوی وتل نه وتل په دې کې حکومت څه انعطاف کړی څه داسې ګام ایښی دی چې هغه موږ انعطاف کړو شمارو زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت او په ټوله کې افغانان به د یو خارجي د شتون سره دلته موافق نه وي خو په هغه صورت کې چې په افغانستان کې دغه شرایط او امکانات برابر شي چې افغانستان په خپل پښو باندې واقعا باید ودرېږي او خارجان ته ضرورت ونه لري زلن صاحب تاسو یو مهم سوال مطرح کړ چې حزب اسلامي به دغه سوال ته څه ځواب وایي چې د جنگ وسول نه مقدس دی دغه سوال مستقیما طالبان ته متوجه دی یعنی کومه جګړه چې طالبان کوي داغه جګړه نامقدسه جګړه بولي دغه جنگ چې نامقدس بولي خو د ټولو جګړو نامقدسه امریکایي کوي که طالبان کوي دا نامقدسه جګړه ده نو دغه سوال ته حزب اسلامي څنګه ځواب ورکړي او د طالب ورګون به څنګه دلته حزب اسلامي ته د حکومت دننه او ټلواله او د ستونزې ډېرې غټې دي او دغه مشکل چې د طالب او د دغه جګړې د مشروعیت او مشروعیت سوال سره مخ وي زه غواړم یو لوري ته اشاره وکم خدای دې وکړي چې دا اشاره یوازې اشاره پاتې شي او په دې اړه باندې کوم ژور بحث موجود نه وي دا چې ښکاري چې د حزب اسلامي پر اتک سره هغه جبهه مکمله شوه کوم چې د طالب سره جنګېدلې و 2011 او 2001 تفاوت چې تمانه په وختونه کې مخکې وکړه دا تفاوت هم د 2001 کې د یو لکونه اضافه اسکر امریکایي دلته پراته وو په 2011 کې لزر امریکایي اسکر پراته دي په یو لکو اضافه اسکرو باندې دی و نشوای کولای د طالب سره جګړه وکړي په 2009 کې بهر میاشتې سلو څخه اضافه بهرنیان وشل کېدل دوی مجبور شو د شمیره راښکته کړ په 2014 کې امریکایانو لزر پوزونو و نشوای کولای د سلور نیم لکه ملي اردو سره یو ولایت وساتي 2013 سقوط وکړ سنگینی ورته رسمن پری خوده باغران ورته پری خوده نو اتنه فیصد خاور دی ولایت ورته دی لس فیصد دی افغانستان دی خاور جوړی دی ورته پری دا سی فکر رامینسته نشي یا دا سی کوم استراتیجی دی پر دې تر شر رامینسته نشي د سی کوم باسته زمينه برابر نشي سی یو افغانای لوري سی دی بل افغانی لوري سره په نویو ملسیزه کې جنگیدل او غی ته د جګړه ور پری خودل شي او بهرانیان په خبره چې حزب او طالب سره په جګړه ونه وړي دا د نامقدس والی یو پیغام خوم داده د نامقدس والی او د سولې سره سره ما سره نه پختنه ده زه سوله غواړم ته ما سره جګړه کوي که زه تا ته کنزل کوم خو جګړه نه در سره کوم سوله نه در سره کوم جګړه در سره یو دویمه خبره داسې یو جګړه چې شپاړس کاله تا کړې ده
څنګه په وشپه کې دا نامقدسه شو درېمه ډیره مهمه خبره داسې دی جګړې کوم عوامل چې په 2001 کې موجود و هغه عوامل اوس 2011 کې موجود دي ماته تا تفاوت راوکه چې په 2001 کې او په 2011 کې نشته اوس خو لا عوامل زیات شوي دي ځکه په 2001 نو وروسته خو یو مشروع حکومت زمينه برابر شو سي ټاکنې وشو 2004 کې په 2015 کې یو غټ فرق شته بخنه غوړم یو غټ فرق شته هغه دا چې په 2001 کې د امریکا په اهداف خلک نه پویدل خلق فکر کوم چې امریکا راغلی د توریزم سره مبارزه کوي او په 2011 کې خلکو سربانی خپويږي چې کوم اهداف تعقیبوي ځکه نه پیږم نه زراځه مو واځي کومه ولس نه پیږم نه پیږي زدلته ولس خبرونه نه پیږي که ولس پیدلې ګوره که ولس پیدلې په سرکونو براوتی د حکومت به لګریوان رانیولې په غوړز باندې چې بمونو مور استعمالېدله که ولس پویدلې که زه ته پویدلې چې امریکا دلته د ترهګرۍ په خلاف جګړه نه کوي بله جګړه کوي نو ولې په شینوارو باندې د بمونو مور استعمالېږي هغه بم چې د دویمې نړیوالې جګړې د هیروشیما او د ناګاساکي څخه وروسته تر ټولو ویجاړوونکی ورانوونکی او خطرناک بم ده هغه استعمالېږي او خلک ورته خاندي یو تحلیل دا دی چې دغه جګړه روانه کړې امریکا ده امریکا غواړي چې دا جګړه ادامه پیدا کړي امریکا نه غواړي چې سوله راشي د دې تحلیل دی دا جګړه چې امریکا روانه کړې ده دا د امریکا په ځند نه ده د امریکا جګړه ده فلهذا نامقدسه جګړه ده نو دا تحلیل په همدې بیان باندې تکمیلیږي چې 2011 کې امریکا روره نشي کولای جګړه وغځوي حزب اسلامي هغه مخالف لوري دوه هغه د نوې ملسیزې دوه مخالف لوري هغه باید په ډګر باندې پریښودل شي تر څو جګړه ادامه پیدا کړي د جګړې ځکه چې امریکا خو نوره تر 20 پورې تر خپل نظامي جوړښت پورې تر نظامي هغه محدودې پورې دی غواړي چې محدود پاتې شي بهر به څوک جنګېږي 4.5 لک پوز موجود ماته ته مثال وړاندې کړه ما په خیال واضح نه شه 4.5 لک پوز د ملي اردو موجوده ده دری دیر زره ساکری په هلمند کې موجود دي دیر زره ساکری په مزار شریف په یو قشله کې پراته دي مګر به نشوي کولای دا سیمه وساتي د وزل یو ولایت سقوط کوي ستاسو تحلیل دا چې د حزب اسلامي راتک په دې باندې تمام شو چې حزب اسلامي او طالبان سره په جګړې ووري کوم مدیریت نشي دا کوم مدیریت نشي څنګه به مدیریت کیږي دا ډېر مهم باسته یعنی د ما ګوري دوه خبرې باید سره جلا کو یو ادغام ده یو وسوله ده تر 2011 پورې حکومت او د حکومت پاډانه کې بهرنیان هغه غوړې د غام رامنځته کی په دې معنی باندې زه د امریکا شتون نظامی شتون دلته نه منم دای ماته یا به وژل کیږي یا به د ما نظامی شتون منی زورته هم ښه مایته نظامی شتون نه من و مې معنی بس سوله سو چې دا سوله نه ده د غام ده ځکه زه تاریخ خپل تسلیمیدل دي زه تسلیمیدل دي نو حزب اسلامي باید د ادغام او د سوله ترمنځ تفاوت تقایل شي کچیرته د سوله کړي د باید په دې نیمګړي حزب اسلامي وای چې موږ د بهرنانو د شتون سره موافق نه دا خبره واضح سي څه وخت د حزب اسلامي هم د حکومتي کې حزب اسلامي لیکلي دي چې باید محلويش شره مېسته سي بندیان خوشي سي د ما امنیت ساتلو لپاره زمينه برابر شي د ما د کسانو د امنیت ساتلو لپاره زمينه برابر شي د جګړې د خاتمه لپاره تګلار واضح شي زه خو په دې سلورو میاشتو کې چې دا حکومتي کلاس لیک شوی په دې کې د زری قدر ته پرمختګ نه ورم د زری قدر ته پرمختګ ماته د سوکرا اوخه دا ډاکټر سیبل تناسته د اسلامي نماینده سي د زری قدر ته پرمختګ خاط بندیان خلاصيږي سو خلاصيږي زه دا ننم سهار ما یو ویان د حزب اسلامي په ټلو تلویزیون باندې وکړه هغه ویل چې مونږ ایران پاتې یو بيخور سره په تکلیف کې بندیان په سونو دي خبره اوس او یو تر رسیدلې ده او یم درته هغه کسان پرېږدم چې تا ماته د سونو لیس راکړې زی په انتخابوم ته بنره ته انتخابي زه سي څومره خبرم د حزب اسلامي د مشر راتګ لغمان ته دا زکو چې په ورستوي کې د بیان خبره کړله دا زکو چې دوی ویل چې حکومت دشمن نه ده منګه سوله غواړو منګه د سولې لپاره هوکړه او ژمنه کړې ده د خپل ولسره پرته له دې چې حکومت غواړي کو نه غواړي زه په تور لسکې نه مده ملګرو ملتونو زرا وزم دا راوته حکومت د شپې پلاور ولې لغمان ته چې ته منګه د تاري معرفي لپاره د تاري سرګندېدو لپاره په ار کې غونډه نیسو نو د شنبه ورځم د دې لپاره رخصت لانه اوسې تراسې کابل ته دور سره ونه منله دوی ویل چې نه زه د ولس په منځ کې پاتې کیږم تاسو د ما ژمنې نه دي منلي اوس هم دا باس موجود ده چې د ننګرهار نه د کابل ته راسي دور سره نه ده منلي چې زه کابل ته راځم مګر ار ته نه ځم زه کابل ته راځم غازی سټیډیم ته ځم د څه ویل شو چې حزب اسلامي حکومت ته نه دی راغلی افغانستان ته راغلی خبره دغه ده یعنی دغلته باس تکمیلیږي موږ چې کله د سولې باس کوو د حزب اسلامي راتګ افغانستان ته د خپلې خاورې په توګه
توګه د خپل ولس په توګه دا حق ده دا می حق ده دا مونږ چې کم تعریف وز کوو چې جګړه مقدسه ده په دې معنی باندې چې په 2011 کې امریکایي نشته یعنی د طرز تفکر د سره مسته شو ده چې نشته زکه نشته چې دی و زکه نشته چې دی نه ګرځي دی په کوڅه کې نه ګرځي دی په دفتر کې نه ده والله سړی دی ورکړي ولا نشته دا خو ما درته ویل هغه د تا پریفیس وای دی هغه سړی زې وزکړي دی د لپاره سي محلويش رامز شووزی نو سکله دغه سي مقدمه یو سړی ځان لپاره خپل کړي دومره غټه قرباني ورکړي کاغه په سوله کې ولسی فشار ته زمينه برابر نه کی دا هر څه بو بایلی نویم لسیزی تا بلار شی بیر تا بلازی همسود سره لاتام احمد نور سره اسماعیل خان سره نه دیده سره با یو اتحادی او یو نوی افغانی جگره بی سی یعنی که دا بحث خلاصه کو دوسی بیلی شو چه که حزب اسلامی دغی حکومت تراشی نو دا با جگره اضافه کی بی ثباتی بازیاد سلو سلو. او که حزب اسلامی ملت تراشی ملت مراجعه و کی دیر سترلو نبوله شی د سولې پاړه تاسو نه ډېر زیاته مننه کور مدان سلامات وسی ګرال لیدونکو تاسو نه مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي باس پورې په خدای سپارم الله مو ملشه